ودينا كده مسألة ده ثابتة شو زغورة ده احتلام يوسو حالات تي كده دياد كل طول مسألة بتياتي يوسري دي او چې کله زه سړی وم دي کې زنانم داخلي خو اکثر تعبیر سړی دي ساده شوی چې سړی خبره کوي یعنی کې یو سړی دی یو سړی دی د شریعت مسائل اصل کې د خزو د سړو د پرسی دي یو شان دي الا دا چې دلیل راشي چې دا د سړی د پر خاص ته یا د خزو د پر خاص ته نور اصل دی چې مسائل ټول سړي دي ټول یو شان دي دا اصل دی بعض مسائل د سړو جدا دي او د ښځو جدا دي هغه بیا شریعت ښه واضح بیان کړي دي چې دا د سړو ده او دا د ښځو ده اوس یو کس دی هغه سحر راپاڅېدو او د سحر دا ټکې به دي لر کړو ځکه چې بیا بعضو ذهن کې راشي چې دا به د سحر د خوب مسله نه یو کس دی د خوب نه راپاڅېدو نو اوس دا خوب د څه ټایم دی هر ټایم کېدی شي او د په دې خپل کپړه باندې لونواله ولیدو خو احتلام ورته نه دی یاد احتلام ورته نه دی یاد یعنی خوب کې څه لیدلی نه دی او نو ته څه یاد دی خو لونواله ولیدو اوس په ده باندې غسل شتي او که نه که چېرته دی دغه لونواله چې کوم د محسوس کو وګوري چې کوم ځای کې دی او صافي دغه انسان ته به خپله پته لګي په ده باندې غسل بیا لازم دی اوس لونواله داسې ځای کې چې هغه عورت ته نږدې هغه واضح ده چې هغه لونواله داسې دی چې په ده باندې غسل لازم شوی دی ښه دا یو حال شو دویم حال دا دی یو کس دی هغه خوب ولیدو یعنی احتلام هغه ته وشو احتلام مطلب دا دی یعنی خوب ولیدو په خوب کې د داسې څه کول چې هغې سره شهوت پوره کیږي چې دې کله د خوب نه راپاڅېدو هېڅ لونوالی ونه لیدو یعنی خوب شتي او لونوالی نشتي په ده غسل شتي ولې دې نشتي اگر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ام سلیم تیوی کنی آو غسل اشتی چی سوی نی اوبو وی نی خبر او ترلی دا اوبو سرا دیسی ونی وی چی آو پا دی زنان غسل اشتی چی کل خوب وی نی خوب خبر اینا دکڑی وی آو غسل اشتی چی کل اوبو وی نی لنوال وی نی اثرات وی نی بیا سیده دا سڑی یا زنان چی خوب ورطیاد دی یار ما خوب کې دیسی دیسی سری دیلی اثرات ویننی نو پا دوی باندې غسل نشتی بلکه امام ابن المنذر رحم الله پا دی باندې دا علماء و اجماع را نقل کرده دا اجماعی مسئله دا دا اجماعی مسئله دا درم حال دا دی چی یو کس دی اگه تا خوب میاد دی و اگه یعنی اثرات هم وریدو لنوال هم وریدو نو پا دو باندې غسل دی دی دا خو واضح دا نسو حالات شو درې یو کس دی راپاڅېدو خوب ورته نه دی یاد لونوالی ولیدو ډایرکټ به ورته داسې وایي چې غسل به کوي تحقیق به وکړي چې دا لونوالی د څه دی د هغې نه بعد به ته غسل شتي خا یو سړی د خوب راپاڅېد خوب ورته یاد دی او لونوالی نشتي غسل بې نشتي او چې خوب راپاڅېد خوب ورته یاد دی لونوالی نه پته غسل شتي په دې سره مسله ټولو تاسو ته هغه واضحه شوه ښه هسې د علم د زیاتولو دپاره یو سړی دی هغه منځونه وکړو د ورځې ده ماسخوتن منځ یې به وکړو چې کله کور ته راغی هغه په کپړو باندې اثرات ولیدو منځونه دی شوي یقیني دي چې دا اثرات ته منی دي منځونه یې شوي نه دي شوي ولې نه دي شوي
او دسنو ها نو سوال دای چې در ټول منځونه نه دي شي نو خوب خواهی زی سهر و موده شه و مرا پاسی دم مسئله بلگ خد بگه کو وی سهر چیز را پاسی دم منزله سهر موز میو کو مسبقین میو کو او بیا او دشو او بیا مازیگر را پاسی دم مازیگر میو کو ما خام ما سوتن کم یوشی دو کم نویشی در سهر داشی دا خوب نجدی دی نو غالب گومان داری چی دا اثرات تا ماسپخین دا خوب دی ناقا مخکیری منزونه سیدی او دا ورستانی چیلی دا با دا بیا که دا سی فیده دا پاره و مسئله اکثر دیسی مسئله را پیخیگی خواه دا گینا بعد بلا مسئله دا دیر اهم مسئله دا یاده که خواه یو سڑه دی بیمار دی او د دنه منیزی کله انسان بیماری منی تی بغیر شهوت نشي کله جمی کی دیسی وشی دکو جمی دی او د انسان نه منی لار کله دیسی کی چی وزن اوچت کی داگه سره دی لارش د تو حالت به انسان مغرازی نو دی که تحقیقی قول داری چی دیسر غسل نلازمی کی او دا قول د امام ابو حنیفه امام مالک تی او شیخ ابن عثیمین رحمه الله دیل ترجیح ورکڑی دا وجه دادا چی دا جنابت غسل پا انسان بانی علا لازمی گی چی کل دا دا منی پا خون سر وزی پا شهوت سر او دی دری حالاتو که شهوت نیشتی بیمار انسان چی منی تیزی دی خون نمحسوسی دا جمی دلاسه چی تیلارشی دی خون نمحسوسی او دا بشن چی وزن اوچد کی دا یری دلاسه موزی یعنی دا یری دلاسا کل انسان ویری گنا دیر نهم تی منیزی غسل پی لازم شو ندی لازم سیب چی دایو مسئلہ تا سویادا که سور قیمتی مسئلہ تلی چی زین که خدا را چی منی دا بدن نو تنا بدس شو غسل لازم شو نا آغا منی و تو سر غسل لازمی گی چاقی که خونی شهوتی دا بیماری دلاسا دا جمی دلاسا دا یری دلاسا دا وزن دلاسا ما تا استا یو درس دو مخ کی خبر کرده و زمان دو استاز الشیخ المحدث الهویسین حفظه الله چه اغیو بی ما تا دیر ناشنا مسئله را آگلی و بی ما نیو کس تا پوسو کو چه شیخ سبزه عمره کیو ما احرام پا حالات کی او پا دی که ما تا خبر را آگلی چه زوی یاد کو که رور یاد کو چه اغیو رک شه زوی اتراید کو یا کشرور چاگه او رکشه نویزه و یری دم سخ یعنی ایک دم دا خبر من دیر داگه و لگه دو داگه یری دلاس زمان منی دا عجیبه دا دا وی مالی خونو مرکو وز دا عجیبه مسادر آگره دا غسل پی لازم دی او کنه دا کتوی چی لازم دی ناگو زیری دلی اوما کتوی چی نا نده پی لازم نالتا خونو مرکده ذکر دین دا مسئلی چی دا غطی مسئلی دی او دا علماء دیر قدر من خلق دی چی دا قسم مسائل منگتا بیانه نو یاد که دا خبره چی بیماری سرک دا انسان سلاڑ شی یاد یری دلاسه یاد جمی کی یاد وزن دلاسه نو پا دی سر غسل لازمی گی نلازمی گی یو بلا مسئله دام دیر آهمانه کل دیسی کی کنه لکه انسان دیسی محسوس کی دننه چی دا منی دا یوزین بلزی تزی کل دیسیم کی گی لکه انتقال خب بہر تا نروزی نو پا دی سرم غسل نلازمی گی زکی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دلتا امی سلیم تسووی غسل کل بکی چی اوبووی نی او دلتا خسل یعنی بہر تراوتی نی نو صرف محسوس سوالا دا ما یعنی منگ نبازو ملگرو ورونو دا تپوس کرده چی یار منگ تا دیسی محسوسی گی چی سدی بدن کی دن نا یعنی اوگر زیدو روان دی
مدي بشكي شي بما بغسل لازمي وكان غسل ال لازمي كي دا بهر تروزي او بهر تسن روزي بشهوته وبخون سرا هل هو سر غسل لازمي بوشوي بي